دا وخت تاسو له خبر درکو چې د خیبر لنډی کوتل بازار کې مقامی ځوانانو د تورخم پولی بندېدو خلاف احتجاجي مظاهره کړې ده. په دې هکله نور تفصیل اخلو د خپل همکار ولی خان شینواري نه. جی ولی خان شینواري، څه تفصیلات دي؟ جی بالکل فیصل، ضلع خیبر لنډی کوتل بازار کې نوجوانانو قبایل لخوا د تورخم پولی بندش په ضد باندې احتجاجي مظاهره وشوه، چې پکې د سیاسي جماعتونو مشرانو، قومي مشرانو او ځوانانو په ګڼ شمېر کې ګډون وکړو. مظاهره چیانو د تورخم پولې د بندېدو او د بارډر د کولاوېدو په هکله، بحال کېدو په هکله سخته نارابازي وکړه. مظاهره چیانو په تورو لاسونو کې تور جنډې هم نیولې وې، خپلو مطالبو په هکله یې سخته نارابازي وکړه. په دې موقع باندې د نوجوانانو قبایل صدر اصرار شینواري او نورو مقررینو دا وینا وه چې د تېرې یو میاشتې راهیسې تورخم پوله بنده ده، چې د دې وجه نه زرګونو په تعداد کې مقامي قبایل او ځوانان بېروزګاره شوي دي. دوی وایي چې د کورونا شره انتهایي کمه ده، څنګه چې د ملک نورو بارډر یې کولاو کړی شوي دي، دغسې تورخم پوله دې هم زر تر زره خلاصه کړی شي. دوی وایي چې د ملک د نور ټولې چمن بارډر دی، نور کوم سرحدونه دي هغه کولاو دي، خو ولې دغه تورخم پوله بنده ساتل دوی سره ظلم او زیاتی دی. دوی وایي چې کورونا شره انتهایي کمه شوې ده، څنګه چې د ملک نورې محکمې بحال کړی شوې دي، ټولې به بارډر کولاپړې شوې دي، نو دارنګې دغه بارډر دی هم کولاپړې شي. دوی دا وویله چې په بارډر بندېدو له وجې د پاکستان او د افغانستان تجارت هم سخت متاثره شوی دی، کوم ځوانانو هغه هم بېروزګاره کړی شوي دي، چې کومه ترانسپورټ به د تورخم پولې نه به ته هغوی پایه هم ولاړه شوې ده. نو دوی د دې وجې نه ډېر زیات متاثره دي. دوی وایي چې حکومت خو دا دعوی کړې وې چې دوی به د عوامو ته به ریلیف ورکوي او روزګار به ورکوي، خو ولې د روزګار ورکولو په ځای باندې دوی نه روزګار اخیستل کېږي. نو دوی دغه دړکه هم ورکړه چې که چېرې په یو هفته کې دننه دننه دغه تورخم پوله خلاصه نه کړی شوه، نو بیا به دوی په تورخم پوله باندې به مستقل در نه به ورکوي. نو دوی دا غوښتنه وکړه چې پکار ده چې څنګه نورو بارډرې کولاو کړی شوي دي، دغسې تورخم پوله دې هم زر تر زره خلاصه کړی شي. ولې بل خوا که دا وکتلی شي فیصل، دغه تورخم پوله د تېر شوې یو میاشتې راهیسې د کرونا وایرس په لړ کې بنده ساتل شوې ده. چې کله کرونا وایرس کې تیزي راغله، نو بارډر چارواکو دغه تورخم پوله بنده کړه. نو مظاهره چیان وایي چې څنګه کرونا وایرس په ششره کې کموالی راغلی دی، باید دغه تورخم پوله دې زر تر زره کولاو کړی شي او مقامي خلکو ته د روزګار موقع دې ورکړی شي. جی فیصل، مننه ولی خان شینواري د تفصیلاتو راکولو. د خیبر لنډی کوتل بازار کې مقامی ځوانانو د تورخم پولی د بندېدو خلاف احتجاجي مظاهره کړې ده. زموږ نماینده ولی خان شینواري موږ ته تفصیلات راکولو.